د واده په اوله شپه د ښځې او خاوند په منځ کې یوه عجیبه واقعه راغله. که تاسو واورېده نو تاسو به هم حیران شئ. زموږ دپاره پکې ډېر ښکلی عبرت دی. ملګرو داسې وکړه چې کس واده وکړو، د واده اوله شپه ده او دا چې کله کمرې ته ورننوتو او کمرې کې چې دی نو په ډبل بیډ کې کېناستو، نو دې ښځې له چې دی نو 10,000 روپۍ ورکولې چې دا 10,000 روپۍ واخله، زموږ اولنی ملاقات دی، زه تا له 10,000 روپۍ درکوم. خو دغې ښځې ته مکمل انکار وکړو چې زه تا نه روپۍ نه اخلم. د خاوند هم حیران شو چې ولې زموږ اولنی ملاقات دی، زه چې دی نو دې له 10,000 روپۍ ورکوم او دی یې نه اخلي. بیا چې دی نو د روپۍ زیاتې کړې، کېدای شي چې وایي زما دا ښځه چې دی نو وایي چې دا روپۍ کمې دي، زه یې نه اخلم. بیا ولله 20,000 روپۍ ورکولې، خو بیا دې ښځې هم انکار وکړو. بیا ولله 40,000 روپۍ ورکولې، خو دې ښځې ته بیا هم انکار وکړو چې زه ستا نه روپۍ نه اخلم. بیا اخر کار ولګېد 50,000 روپۍ وله ورکړې، خو 50,000 روپۍ ته هم ښځې نه اخیستلې. د خاوند چې دی نو دا هم ډېر زیات غوسه شو او 1,00,000 روپۍ چې دی نو دا راواخیستې، ویل دا واخله او چې دی نو دا روپۍ واخله. خو بیا دې هم ښځې چې دی نو مکمل انکار وکړو چې زه ستا نه روپۍ نه اخلم. ملګرو بیا اخر کار خاوند هم ډېر زیات غوسه شو، دا بټوۍ راواخیسته او دې ښځې د غېږې ته ور واچوله چې دا واخله، دا اوس پوره دي. دې ښځې چې دی نو دا روپۍ بیا وانهخیستې، بیا یې مکمل انکار وکړو. د خاوند هم ډېر زیات خفه شو چې ولې زما دې ښځې زما نه روپۍ وانهخیستې، په اوله شپه ملاقات و ما ولې روپۍ ورکولې، دې وانهخیستلې. ملګرو دې ښځې چې دی نو د خپل خاوند ته یوه خبره وکړه چې زما ستا روپو ته ضرورت نشته، خو ته زما سره یوه وعده وکړه یار. دې ښځې چې دی نو خپل خاوند ته ویل که نه چې ته چې دی نو ته ما مه پرېږده، د ټول عمر دپاره چې دی نو ما مه پرېږده او زه به ستا سره زندګي تېرومه که نه، خو ته ما مه پرېږده. نو بس دغه واده زما سره وکړه، دغه زما ډېر شی ده او چې ستا روپو ته زما ضرورت نشته. د خاوند چې دی نو دی هم ډېر زیات خوشحاله شو او دا هم ډېر زیات حیران شو چې الله پاک ولله داسې ښایسته او ایمانداره ښځه ورکړې ده. ملګرو په دې ویډیو کې زموږ دپاره ډېر ښکلی عبرت دی. نن سبا چې دی نو خلک د پیسو یارانې کوي، ښه چې چا سره پیسې د هغه سره یارانه هم کېږي، که څوک غریب وي څوک یارانې هم د هغه سره نه کوي. ملګرو دا چې دی نو نن سبا وخت راغلی، خو داسې قسمه ښځه چې دی نو په قسمت خلکو ته میلاویږي که نه چې هغه خپل خاوند چې دی نو د پیسو دپاره نه غواړي چې زما خاوند چې دی نو پیسې ورسره وي نو زه به خپل خاوند سره زندګي تېروم. خپل خاوند ته وایي که نه وایي چې زما سره زندګي تېروه، زما ستا پیسو ته ضرورت نشته، چې ته زما سره یې پیسې هم شته دی، ور څه شته دی. ملګرو که تاسو ته پته وي که نه نن سبا دا کورونه ډېر زیات وران وي د دې قصو د وجې نه. او دې ښځې چې کومه ایمانداري کړله په دې باره کې تاسو څه وایئ؟ ښه غوندې کمنټ وکړئ او د نورو ویډیوګانو دپاره زما چینل، فیسبوک پیج او ټیک ټاک اکاونټ ورسره ضرور فالو کړئ. ملګرو د دې ویډیو باره کې تاسو څه وایئ؟ ښه غوندې کمنټ ضرور